سلامي سلامي لقوم كرام. منار اسلامي راديو د نړۍ په کچه په دینی او اخلاقي برخه کې د زده کړې تر ټولو غوره دقیقه او اسانه لار نه دی. یو د محبت علامات د الله رب العالمین سره د الله سره د محبت دو علامې دي. یو دا چې دغه بنده چې تو سره مینه کوي دیندار به وي، د الله د پاره چا سره چې مینه کوي د هغې علامات او خیری. یو دا چې دغه بنده چې تو سره مینه کوي دیندار به وي، دویم دا چې دا محبت کوونکی محبت به مخکې د الله سره وي، ځکه چې الله تعالی واسطه ده په مابین د محبت د عبدینو کې د دو کسانو کې. نو د الله سره محبت به مخکې وي، بے مراد د عبد نعام دی، آزاد بندی وي او که غلام وي. و من یکره یعوده، نو که مخکې مسلمان وي نو مراد د عود نه به دلته دخول دی، یعنی دا بده ګڼي چې داخل شي په کفر کې. او که مخکې مشرک و نو د عود خپله معنی ده واپس کیدل بیرته خپل شرک او کفر ته، دا بد ګڼي. ثم یعودون لما قالو کې چې راغلی کما یک رہو، دلتا تشبید معقول دا دا محسوس سرا دا پار دا زیادت وضاحت او دا زیادت نفرت دا کفرنا. دی حدیث نمعلومی گی چه ال اشیاو تتبینو بی ازدادها، کدی من حلاوت پی جندل غواری نو دا کفر او کافرانو بدی بزرکی راولی، نو دا با ایمان والا جور شی خند ایمان با محسوس کی. دا وجه دا چه شیخ الاسلام محمد ابن عبدالوحاب رحم الله فرمائی، بعض خلق آغا سوک دی چه دا اللہ بندگی کی آوازی خو انکار دا شرک نه نکی، ولم یعاد اهله، او دا اهل کفر سرا عداوت نکی دشمنی نکی، ندام مشرک دی. آغا سوک دی چه مشرکان سرا دشمنی کوی خو آغا دا کافر نوائی، ندام مشرک دی. بعض آغا سوک دی چ محبت توحید سره نه کی او بغزم نه کی، دام کافر دی. بل هغه څوک دی چې توحید سره مینه نه لري او نو سره بغز لري، دا هم کافر دی. و منهم من لم يبغض الشرك ولم يحبه وهذا ايضا مشرك، هغه دا مشرک دی. و منهم من لم يعرف الشرك ولم ينكره، بعض هغه څوک دی چې شرک نه پیژني ولم ينكره او انکار هم تیر نه کی، ولم ينفي او نه لري کی دا شرک، وهذا ايضا غير موحد، دا موحد نه دی. او باج هغه څوک دی لم يعرف التوحید ولم ينكره، توحید هم نه پیژني انکار هم تیر نه کی، دا هم کافر دی. کله نعام بشان دی. او ډیر خطر والا هغه څوک دی من عمل بالتوحید، په توحید عمل کې ولم يعرف قدره، قدر نه پیژني، ولم يبغض من تركه ولم يكفرهم، هغه څوک چې توحید پریدي هغه سره بغض نه کی، ولم يكفرهم او هغه لره کافر هم نه ګڼي. په دې حدیث کې بیا درې جملې دي. یو دا چې د الله او د رسول سره محبت، دویم محبت مع عبد الله د الله د بنده سره محبت، دریم کراهیت الکفر. نو په اولنی دو جملو کې مسله د الولا ده، ان دوستی ساتل د مؤمنانو سره چې دا کارونه به په ځان کې پیدا کوي. او په درېیمه جمله کې مسله د البرا ده، ان د کفر د کافرانو سره دشمنی ساتل چې د دې کارونه به ځان وباسي. او اسلام د ولا محبت او د برا بایکاټ نه مرکب دی د جداوالی نه. دا وجه ده چې قرآن کې هم دغه شان بیان راغلی، فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله فقد استمسک بالعروة الوثقا، چا چې کفر بالطاغوت کو ایمان په الله راوړو نو د کلک رسې ټینګه کړله. او دغه شان لا اله الا الله کې هم دا دی شهادت کریمه کې اشهد الله اله الا الله و ان محمد رسول الله، لا اله کې براءت دی، او الا الله کې چې دی آغا الولا ده، محبت دی د الله سره، تخلیه ده او تحلیه ده. بید ایمان ده لذت او حلاوت بعض اسباب، یو بگی ده اللہ سره محبت او ده رسول سره، دویم محبت ده اللہ ده پار ده مومنان سره، بل ده کفر بد گرنل، او بل چه ده ده اللہ پربوبیت ده اسلام پا خپل دین گرنل، او ده محمد سلم پر رسالت بانی ده زر خوشحالی او راجی که دل، ده خپل نظر حفاظت کول، ما من مسلم ينظر الى محاسن امراه اول مره ثم يغض بصره الا احدث الله عباده يجد حلاوتها. یو مسلمان چې کله پاک دامن زنانه محاسن ته ایست نظر ورولاندې کړی شي یو ځل، نو به ستاسو ستر لګي باندې کې د الله دې د وجنه الله به د عبادت دته ور په برخه کې چې حلاوت او خوند به عمومي. بل چې مراقبه او احسان کول، او بلدا چې خپل شکایت الله ته وړاندې کول، بلدا چې
د الله رضا په خپل شهوات مخکې کول، خپل خواهشات غورځول او د الله رضا هغه غوره کول، د حرام خوراک څخه ځان ساتل، د قشان په تقدیر باندې ایمان، چې کوم مصیبت راته ورسېده نو دا د الله طرف نه و، دا مانه نه اوخته بل طرف ته، دا اسباب دي د حلاوت الایمان. الله رب العالمین دی موږ تاسو ته د عمل کول توفیق را نصیب کړي. سلامي سلامي.